سلامونه ګرانو کتونکو هیله لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشاله یاست. زه ستاسو کوربه اعظم خان مندوخیل، تاسو ګوري وطن چینل. ګرانو کتونکو، د وړوکي اختر نوی فلم ته صرف زمای د دې فلم متعلق له تاسو سره دوې درې خبرې شیر کول غواړم، خو تر دې لمخه پکار دی تاسو زما چینل سبسکرایب کړئ، شیر یې کړئ، فالو یې کړئ او زما په پروګرام ښه ښه کمنټونه راولیکاسته چې زه ستاسو دپاره پروګرام نورم ښایسته کړم. ګرانو کتونکو، د وړوکي اختر دا فلم ته صرف زما یې د دې ګانې او بیکګراوند میوزیک سی ورته ویل کیږي، دې په سوشل میډیا بالکل اور لګولی دی. کتونکي په دې انتظار دی چې کله به دا فلم راځي چې موږ وګورو. اته دوې درې ورځې پاتې دي دا فلم به راسي او د مختلفو سینماو زینت به جوړ سي. د دې فلم کومې سندرې سي دي، ګانې سي دي، دا په سوشل میډیا تاسو کتلی دي چې ډېرې د خوند ګانې دي، او تاسو به په سوشل میډیا د دې فلم بیکګراوند میوزیک کم اوریدلی وي چې هغه هم ډېر د خوند میوزیک دی. قدرمنو کتونکو، فلم ساز چې یو فلم جوړوي هغه خپله سرمایه پکې ولګوي، د ډایرکټر په غاړه یې ورواړوي، ډایرکټر بیا هغه فلم ترتیب کوي، د هغه ټولې مرحلې سرته رسوي، ډېر محنت ورسره کوي. د ډایرکټر دا کوشش وي چې زه فلم دومره شایسته جوړ کړم چې د فلم ساز پیسې ضایع نشي او زما هم نوم ورسره پورته سي. په یو فلم کې اداکاران خپل کردار پکې لوبوي، فلم ساز پیسې ولګوي، ډایرکټر ډایرکشن پرایز سرته ورسوي، بیا آخر کې مراله پاتې سي کتونکي چې دا کتونکي به دا فلم پاسوي که بې پیلوي، دا فلم به سوپر هیټ کوي که بې زیرو کوي. د دې فلم ته صرف زما یې د دې متعلق چې کوم په سوشل میډیا کې د دې ګانې او د بیکګراوند میوزیک په سوشل میډیا باندې چلیدلی دی، له دې دا پته لګاږي چې دا فلم به د ټاپ فلم وي. د دې که په کہانۍ د دې فلم که په کہانۍ زه له تاسو سره خبرې وکړم، د دې فلم کہانۍ ډېر تجربه کار کہانی نویس سلیم مراد صاحب لیکلی ده. سلیم مراد صاحب سی د کومو فلمانو کہانۍ لیکلی وي هغه فلمان سوپر هیټ سوي وي، ځکه دا توقع ده چې د دې فلم کہانۍ هم سلیم مراد صاحب لیکلې ده، نو دا فلم به هم سوپر هیټ وي. په دې کې چې کومو اداکارانو خپل کردارونه پکې ادا کړي دي هغه اداکاران هم تجربه کار اداکاران دي. ارباز خان خو تاسو پیژنئ چې ډېر تجربه کار اداکار دی، دغه رنګه جهانگیر خان هم تاسو پیژنئ چې ډېر تجربه کار اداکار دی. له دې دواړو اداکارو سره زنانه اداکاره دیدار ملتانی د دې پرفارمنس هم د کتلو وړ دی. یعنی په دې فلم کې چې کومو اداکارانو خپله اداکاری کړې ده، نو له دې دا پته لګاږي چې دا فلم به سوپر هیټ وي. که بیا موږ دلته راسو د دې فلم بیکګراوند میوزیک ته، تاسو به په سوشل میډیا د دې فلم بیکګراوند میوزیک اوریدلی وي
هغه هم ډیر د خوند غدی د ډایریکټر دا کمال وی چې هغه د فلم هر برخه په ډیر سوچ او په سمج باندې سر ته رسوي د دې بیک گراوند میوزک چې کم دی هغه چې په فلم کې کم سین چلاږي د هغه سین مطابق کې بیک گراوند میوزک ورکړی دی یعنی بیک گراوند میوزک دا کمال دی چې کتونکي پر غوږو باندې هغه ساز هغه میوزک ډیر ښه لګیږي نو که د دې فلم بیک گراوند میوزک راواخو د دې سندرې راواخو د تجربه کار اداکارانو پرفارمنس راواخو او له دې سره سره یو ډیر شایسته تجربه کار ډایریکټر ډایریکشن راواخو نو له دې دا توقع کیږي چې دا فلم به ډیر سوپر هټ وي دا فلم به ډیر زبردست فلم وي کتونکو که تاسو سینماو ته راغیاست د عید په ورځ د وړوکي اختر په ورځ هم دا فلم وکتئ نو ستاسو له کتو بعد به د دې فلم پته لګیږي چې دا فلم اوس پر کوم ځای دی تاسو سره مې دا یو څو خبرې شیر کولې امید لرم چې تاسو به خوند پر اخیستی وي په آخر کې له تاسو ټولو اجازه اخم چرته سیاسته په کوم ځای کې یاسته په لوی بادار مسپارل یاسته د خدای په امان.